السلام علیکم ډیر کسان دا وی چې بیټکوین کم هالوینګ غوښولو دینه بعد به اوس دا پرایز برزي لاندې دي تاسو ته یادی نن درې ورځې پهلم ما یو ویډیو جوړ کړې ما ته ویلو چې بیټکوین ورځ نیمه به سایډ ویز دي دینه بعد پوسیبل دی لګ اپ ډاون کی پدې کې چانس شته دي ځکه چې اکثر کسان دا سوچ کوي چې هالوینګ نه بعد به ډایرکټ مارکیټ بر الرټ شي نه هالوینګ نه بعد ډایرکټ بول سایکل شروع شي نه دا کله هم نه شي دا خبره به مونږه ټایم کوله چې په پاتې چې مونږ وګورو په کې چرته دا شوی و یو ظلم داسې نه دی چې د تاسو سره یې لکه ډیټا شیئر کوم نو ډیټا نه به تاسو ته دا پته ولګي چې بیټکوین هالوینګ څنګه شوی دی او کله نه کله کیږي او د بیټکوین هالوینګ نه څومره ټایم بعد بول سایکل سٹارټ شي نو فرسٹ بیټکوین هالوینګ چې کم ما سره د لیکي ډیټا موجوده ده هغه 28 نومبر 2012 کې شوی او په دې کې 50 بی ٹی سی ریوارډ او دې نه بعد موږ سره سیکنډ بیټکوین هالوینګ ډیټا تاسو ته هم په 9 جولای 2016 باندې شوی او دې کې چې کم ریوارډ هغه 25 بی ٹی سی نه 12 بی ٹی سی تر راغلی دن علاوہ تھرڈ بٹ کوائن ہالوینگ ڈیٹ اپ 11 مئی 2020 کے شوے ہو پدی کی کم سے 12.5 بی ٹی سی ریوارڈ دینے لگلی 6.25 بی ٹی سی دن علاوہ مونگ سرا فورتھ بٹ کوائن ہالوینگ 19 اپریل 2024 منے شوے دے یعنی جی کم دا اوس بٹ کوائن ہالوینگ شروع دے دی کی جی کم بٹ کوائن ہالوینگ ریوارڈ دے اگا دے مونگ سرا 6.25 نہ 19 درا گزر شوے دے 3.125 دا او کز تاس تو دا ویم چې کم مونږ سره 2020 کې چې کم هالوینګ شوه او بی ٹی سی ولا نه یني چې کم چې په 20 اپریل باندې وشو د کشن 2020 کې 4 سال پہله چې کم شوه د هالوینګ نه 149 ډیز بعد یني پینځم یاشتې بعد بول سایکل شروع شوه نو تاس ته دا کم از کم اندازه شوی چې کم از کم د درې میاشتې ستدي بول سایکل کې ها آرام تر کینه پل انویسمنٹ تیار کے بیسٹ پروجیکٹ روالے پتی کی کاسو کا انویسمنٹ اکڑا لنو تاسو با دا یہ پانچ نچے من پہ تاسو فیچر ڈیسائیڈ کی یعنی پتی کی تاسو میں یہ نیر کے دیم سے کہ تاسو لگ محنت کو تاسو لگ زکڑا اکڑا لا او کہ تاسو دا زکڑا کور وارے نو مونگا پا 25 اپریل منے بلکل فری آف کاسٹ اور ڈیمو کلاس تے تاسو رت لے شے او دی فری ڈیمو کلاس نا زکڑا کوئے شے او دینا تاسو پا لائف اور کیریئر روشن کوئے شے تینکیو سو مچ